السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، زه محمد فاروق تاسو ګورئ زموږ یوټیوب چینل ریڈی ټیچنګ. نن به موږ د شپږم کلاس جنرال ساينس یونټ نمبر 1 سیلولر ارګنایزیشن سٹارټ کوو. فرسٹ کوېسچن د دې دی ایم سی کیوز. اول کوېسچن ته ځو، ویچ ون آف د فالوئنګ از ابسنٹ ان ان انیمل سیل؟ د ځناور په سیل کې، په دې سلورو کې یو سبسټانس داسې دی چې هغه د ځناور په سیل کې نشته. نو پروټین، واټر، سالس دا د سیل لپاره ډېر ضروري اجزا دي. سیلولوز چې دی دا په انیمل سیل کې، د ځناور په سیل کې نشته، ځکه چې سیلولوز د سیلوال حصه ده او سیلوال چې دی دا د پلانټ په سیل کې، په انیمل کې نه. بل کوېسچن دی چې واټ از د مین ډفرنس بټوین ا پلانټ اینڈ این انیمل سیل؟ د ځناور او د بوټي په سیل کې به غټ فرق سي. نو پلانټ سیل هیز ا نیوکلیس، اټ از ابسنٹ ان انیمل سیل. په پلانټ سیل کې به نیوکلیس موجود وي او په انیمل سیل کې به نیوکلیس موجود نه وي. غلط دی دا آپشن، ځکه چې نیوکلیس په پلانټ او په انیمل سیل دواړو کې موجود دی. بل آپشن دی چې پلانټ سیل هیز ا سیل وال ویچ از ابسنٹ ان د انیمل سیل. په پلانټ سیل کې به سیل وال موجود وي او دا سیل وال چې دا به د ځناور په سیل کې یا په انیمل سیل کې نه وي. نو دا آپشن بالکل کریکټ دی، ټیک دی. انیمل سیل از لارجر دین د پلانټ سیل. انیمل سیل چې دا به د پلانټ د سیل نه غټي. نو سایز چې دی دا د انیمل او د پلانټ سیل سایز د دې فرق نه دی. بل آپشن دی چې پلانټ سیل هیز نو کلوروفیل. په پلانټ سیل کې به دا شنی اوبه یا کلوروفیل موجود نه. نو کریکټ آپشن دا دی چې په پلانټ سیل کې سیلوال شته او دا سیلوال د انیمل په سیل کې نشته. دریم کوشچن دی چې ویچ آرګن از د پارټ آف هیومن نروس سیستم. په دې سلور آرګنس کې یو داسې دی چې د هغې تعلق د نروس سیستم سره دی. نو ګوره، سټمک، سمال انټسټین، لیور، مایدا، وړه کولمه او اینه، د دې تعلق د ډایجسټیو سیستم سره دی. سپاینل کارډ، کوم چې د ملا په دې هډوکي کې تار دی، د دې تعلق د نروس سیستم سره دی. نو دا کریکټ آپشن. ویچ آف د فالوئنګ اورګنیل از ریسپانسیبل فار کیرینګ د جینیټک انفارمیشن انسایډ د نیوکلیس؟ په نیوکلیس کې دننه داسې اورګنیل موجود دی چې هغه زموږ د وجود ټول معلومات لري. کروموسومز، نو بالکل هغه کروموسومز دی. په دې کې دننه ډي ان اي دی او جینز دی، په هغه کې زموږ ټوټل معلومات موجود دي. سیل میمبرین، رایبوسومز او ویکیول د جینیټک انفارمیشن سره سکار نشته. ویچ ون آف د فالوئنګ، دا زموږ سر پنځم نمبر دی چې ویچ ون آف د فالوئنګ ټریپس سن لایټ انرجي فار د پروسیس آف فوټوسینتیسس. په دې سلور اورګنلز کې یو داسې دی چې هغه د نور رڼا ځان ته راکاږي، د هغې په مدد سره بوټی فوټوسینتیسس کوي، یعنی خپل خوراک جوړوي. نو هغه سایټوپلازم دی، ویکیول دی، سیلولوز دی، که کلوروفیل. نو کلوروفیل کریکټ آپشن دی. په بوټی کې چې کومې شنې اوبه دي، په کلوروپلاسټ کې موجود دي، په شنو پاڼو کې، هغې ته کلوروفیل وایي. هغه د نور رڼا راکاږي. بل دی چې امیجن اف یو هیډ نو بونز. تاسو سوچوګئ که چېرې ستاسو په وجود کې، داسې سوچوګئ چې ستاسو په وجود کې هډوکي نشته، واټ وډ هیپن ټو یو؟ ستاسو سره به څه کیږي؟ ویسټ وډ انکریز ان یور باډی. ګنده مواد به ستاسو په جسم کې سیوا کیږي. غلط، ځکه چې دې تعلق زموږ سره دا چې دی، نو دا د ایکسکریټری سیستم سره دی. یور فوډ وډ نه وډ ناټ ډایجسٹ. ستاسو خوراک به نه ازمیږي، کچ کچ کیږي به نه، بریک ډاؤن به نه کیږي. دا هم غلط، د دې تعلق د ډایجسٹیو سیستم سره دی. یور بلڈ وډ هیو مور کاربن ڈائی آکسائڈ. ستاسو په وینه کې به کاربن ڈائی آکسائڈ مقدار سیوا کیږي. دا هم غلط دی، د دې تعلق چې دی هغه د ریسپیریټری سیستم سره دی. یو وډ بی فلپی. ستاسو وجود به نرمی، دغه د دې ریخمو یا د مالوچ یو ګوډه کچې والی. نو هغه سی به دا وجود چې کم طرف ته به پرشر زور راځي، نو هغه طرف ته به لاسونه او خپې د وجود حصے کږیږي، ویزان دی به او یو خاص شکل به نه. نو بالکل دا آپشن زموږ سره ټیک دی، ځکه چې زموږ وجود لپاره سپورټ او هر د وجود هر حصے له دا شکل اډوکو ورکړي. سیون نمبر کوشچن دی چې ون آف د فالوئنګ از د کریکټ پاتھ وے آف اورګنایزیشن. په دې لاندې کې د بیسک یونټ نه شروع وکړي او د غټ یونټه پورې ځای، د اورګنیزم پورې ځای، نو ترتیب به کم یو ټیک راځي. نو بیسک یونټ سیل اورګن سیستم غلط دی. ټیشو خو بالکل بیسک یونټ دی نه، اورګن سیستم هم نه دی. نو سیل لے، سیل نه به ټیشو، ټیشو نه به اورګن، او د اورګن نه به دا زموږ سره سلورم نمبر سیل، سیل نه ټیشو، ټیشو نه اورګن، اورګن نه اورګن سیستم. دا ترتیب ټیک دی. ایټ نمبر کوېسچن زموږ سره دی چې لیور از ا پارټ آف ڈش. مطلب دا دی چې اینه چې دا نه سی شي حصہ ده موږ په سکه مدد راکې په ډایجسټیو سیستم کې. بالکل دا په ډایجسټیو سیستم کې حصہ راکې موږ،
او د دینه مختلف قسمه جوسز چې دی هغه خارجيږي، هغه د خوراک په بریک ډاون کې مدد ورکوي. نو لیور چې د ډایجستیو سیستم سره تعلق دی، د سرکولیټری سیستم، د ریسپیریټری او د نروس سیستم سره د دې هیڅ قسمه تعلق نشته. په پیج نمبر 11 باندې کوېسچن نمبر 9 چې ویچ structure controls the functioning of a cell. په دې سلولو کې یو سټرکچر داسې دی چې د سیل دا ټول چې څومره فنکشنز دي هغه کنټرول کوي. نو هغه سایټوپلازم دی، سیل میمبرین دی، نیوکلیس دی که ویکیول. نو نیوکلیس دی، نیوکلیس چې دی زموږ د سیل ټول فنکشنز دي دا کنټرول کوي. او د هغې وجه دا ده چې پته کې جینیټک میټیریلز یعنې کروموسومز، ډی این اے او جینز موجود دي. لیئرز آر فلیټ سیلز دیٹ کور اینڈ پروټیکټ پلانٹ پارٹس آر گروپڈ ٹو فارم. ګوره هغه پلان پلان سیل چې هغه د بوټي په مختلف پارٹس باندې، په پاڼه باندې، په زیله باندې، په تنه باندې، د لپاسه طرفه کور دی موجود دی، د دننو حصو حفاظت کوي. اب اپیډرمالي فوټو سینتیټک خوراک جوړي، سپورټنګ ټیشو سپورټ ورکوي، جسټ واسکولر ټیشو اوبا خوراک وړي راوړي. دا اپیډرمل دی، اپی وی آؤټر، لپاسه ډرمل، ډرما لیر ته وایي. نو د پاڼو، د تنې او د زیلو د پاسه چې کوم پټ دی کور لپاسه دی او د دننه حصو حفاظت کوي، نو هغه کم یو دی، آپشن اے چې دی هغه ټیک دی، اپیډرمل ټیشو دی. لاندې یو ډېر انټرسټنګ کوېسچن دی، ټرو اینڈ فالس کې چې کریکټ د سټیټمنټ اف اټ از فالس. لاندې سټیټمنټ څه جملې درکړې دي، وی که په دې جملو کې غلطي نو تاسو هغه غلطي تي وباسئ او ټیک یې کړئ، او که غلطي پکې نه وي نو په ځای باندې پرېږدئ. اولنی سټیټمنټ دا دی جمله چې مسلز کور د باډي اینڈ دے آر ایگزامپل آف اینیمل ټیشو. مسلز چې دي نو دې زمونږ د جسم د پاسه، زمونږ د جسم کور کړی، د جسم د لپاسه نه پټ وي، مسلز دي او دا د اینیمل ټیشو مثال دی. بالکل غلط. مسلز په وجود کې لاندې موجود دي، اډوکو ته نښتي دي، د سرمنې لاندې دي، اډوکو ته نښتي دي او د اینیمل ټیشو مثال دی. نو دلته هغه ټیشو کوم چې جسم کور کړی دی هغه اپیتیلیل ټیشو ده. نو موږ به دا خبره تي وباسو مسل، موږ به ولیکو چې اپیتیلیل ټیشو کورز د باډي، مسل ټیشو نه، اپیتیلیل ټیشو زموږ د سرمنې د لپاسه نه ایسي، دې جسم کور کړی دی او دا د انیمل ټیشو مثال دی. دا جمله غلطه وه. بل جمله ده چې مایتوکانډریا از د پاور هاوس آف سیل. مایتوکانډریا د سیل پاور هاوس دی، سیل له طاقت ورکوي اینڈ پرووایډز انرجي ټو د سیل. دا بالکل ټیک ده. یس، مایتوکانډریا از د پاور هاوس آف سیل. مایتوکانډریا د سیل پاور هاوس دی، د طاقت کور دی، سیل انرژي ورکوي. دریم سټیټمنټ دی چې ټیشوز آر ا ګروپ آف ارګنیزمز وت شیرډ سټرکچرز اینڈ فنکشنز. ټیشوز چې دی نو دا د ارګنیزمز نه جوړیږي. مطلب د خبرې دا دی وي ارګنیزمز رایوځي شي جاندار نو ټیشو جوړه کی. بالکل غلطه خبره ده. ټیشوز چې دی نو دا به د یو شانت سیلز نه جوړیږي. نو جمله ټیک کو، ټیشوز آر ا ګروپ آف سیمیلر سیلز. ټیشوز چې دی دا به د یو شانت سیلونو نه جوړیږي. دیټ پرفارم ا سپیسیفک فنکشن، او هغه به بیا یو خاص فنکشن کوي. بل کوېسچن دی زموږ سره سټیټمنټ نمبر 4. په سټیټمنټ نمبر 4 کې موږ ته وایي کنټرول یونټ آف ا سیل از سایټوپلازم. سیل چې دی دا کنټرول کوي سایټوپلازم. سایټوپلازم چې دی د ده په وجه د سیل ټول اکټیویټیز کنټرول کیږي. دا غلط دی. دا کنټرول یونټ آف ا سیل از اکچولی د نیوکلیس. نیوکلیس چې کوم سنټرل پارت په سیل کې، نو هغه به د سیل ټول فنکشنز کنټرول کوي. پنځم نمبر سټیټمنټ زموږ سره دی چې نروس سیستم پرووایډز سپورټ اینڈ پروٹیکشن ٹو دا آرگینزم. نروس سسٹم چې کوم نه چې دماغ، دملا په دیاډو کې کی تار او نرس جوړ شوی دی. نروس سسٹم، سپاینل کارڈ او نرس دا به جسم له سپورټ ورکوي، سہارا، مضبوطیا، او د جسم د حصو حفاظت پکې. بالکل غلط. د نروس سسٹم کار دی چې د پیغامونه وړي راوړي، او د جسم حفاظت چې دی هغه سکیلیټل سسٹم یعنی د ډانچا اډو کې کوي. نو موږ به دا سټیټمنټ ټیک کو. ټیک په داسې شي چې نروس سسٹم پرووایډز کنټرول اینڈ کوآرڈینیشن آف باڈی فنکشنز. د جسم چې څومره کارونه دي نو نروس سسٹم به هغه کارونه چې دی کنټرول کوي، ټیک کوي. به د سکیلیټل سسٹم پرووایډ سپورټ، او دا سپورټ یا مضبوطیا چې د وجود حصو له ده نو هغه به سکیلیټل سسٹم، یا چې زمونږ کوم ډانچا یا اډوکي دي هغه به کوي. د شارټ کوېسچنز ته راځم، او لانګ کوېسچنز ته. ټولو نه اول شارټ کوېسچن طرف ته راځم. اولنی شارټ کوېسچن کې موږ ته څه وایي، وټ وډ هیپن to a plant cell if it had no cell wall. کچری د بوټي په دی سیل کې ځان پوه کوي، د بوټي په سیل کې سیل وال نه وي، د دې سره به څه کیږي د سیل سل. if a plant cell had no cell wall، کچری د بوټي په سیل کې سیل وال نه وي، it would burst. د
نو دې به ډزیږي، ځکه چې د ده دا څومره میټیریلز دي یا اوبه دي دننه، دا ټولې د دې سیلوال د دې کلکوالي په وجه باندې په ده کې دا میټیریلز دننه پراته دي. که داسې نه وي نو دې به د چاپېره انوایرمنټ نه، ماحول نه سیوا سیوا اوبه راکاږي او دې به ډزیږي اینډ ډای، او دې به خپل وجود ختمې، په ده کې به څه قسمه فنکشنز نه کیږي. سیکنډ کوېسچن دی زموږ سره چې هاو ډز سیل ګیټ واټر اینډ نیوټریئنټس. سیل چې دی نو دې اوبه او د خوراک مختلف ذرات نیوټریئنټس دا ځان ته څنګه راکاږي؟ نو په دې ځای کې بعضي ملګري چې دی هغه کنفیوز کیږي په دې کوېسچن کې، هغه وایي چې آیا د ډېر ځای نه چې مالیکولز کم ځای طرف ته حرکت کوي ډیفیوژن موږ یادو، نو هغه وایي چې یاره دا پلانټ یادی چې یاره دا پلانټ ځان ته اوبه څنګه ابزارب کوي؟ نو دا خو ذیلي راکاږي د اسموسس په مدد سره، پروسس ته ویلې کېږي اسموسس په کوم چې راکاږي، په دغه اوبو کې دا نیوټریئنټس هم حل شوي. خو دلته د دې خبرې مقصد بالکل دا نه دی، د دې خبره ځان پوه کوي، دلته له سیل خبره کوي. نو په دې کوېسچن کې دوی اهمیت ورکړی دی، اهمیت یې ورکړی دی سیل میمبرین لا. دا خبره په ذهن ته راولی چې دوی سیل میمبرین له اهمیت ورکړی دی. نو ګوره د سیل میمبرین مثال دی د یو ګیټ، په ده باندې به مختلف قسمه میټیریلز راننوځي او اوزي د سیل نه، نو دا دوی اشاره دلته سیل میمبرین ته کوي. نو انسر به ټیک سره راځي، سیل ګیټس واټر اینډ نیوټریئنټس ترو ایټ سیل میمبرین. سیل چې دی نو دی به اوبه او نور چې د خوراک کم ذرات دي نو هغه به ځان ته راکاږي د سیل میمبرین په مدد سره. بل تل شارټ کوېسچن چې زموږ سره کم دی نو هغه دی وی ډو یونی سلولر ارګنیزمز هیو ټیشوز. څه په یونی سلولر ارګنیزمز کې ټیشوز شته؟ نو یونی سلولر ارګنیزم چې دا د یو سیل نه جوړ شوی، دوه درې سیلونه پکې نه وي، او ټیشوز چې دی دې لپاره شرط دا دی چې د یو نه سیوا سیلز په ګروپ جوړي. نو چې سیل یو دی نو په دې کې به ټیشوز بالکل نه. نو انسر یې زموږ سره سمپل دی چې نو نه، بیکاز ټیشوز آر ا ګروپ آف سیمیلر سیلز. ټیشوز آر ا ګروپ آف سیمیلر سیلز. ټیشوز چې دي نو دا د یو شانتي سیلونو ګروپ دی، اینڈ یونی سیلولر ارګنیزمز هیو اونلی ون سیل. آپ یونی سیلولر ارګنیزم کے صرف یو سیل موجود ہے. بل کوشچن طرف تھا زما کوشچن نمبر فور. پر کوشچن نمبر فور کی منگتا سے ہوئی، پر کوشچن نمبر فور کی منگتا خبر رکھی چې واٹ ڈز اسپیشلائزیشن آف سیلز مین. دا اسپیشلائزیشن آف سیلز مطلب سدے. نگور دا خبر یاد سات ہے چې په دې وجود کې مختلف سیلز دی، د خاص کار د پاره به سیلز خاص شوی، خاص کارون د لپاره به د سیل سټرکچر چې دی دا په خاص طریقې سره جوړ شوی دی، باغه خاص کار کولی شي، هغه ته به برابر شوی، او دا خاص کار نه لوي به د بل سیل هغه کارو نشي کولی. نو ګوره د دې آسان دغه زموږ سر سره هغه جواب چې اټ مینز، د دې مطلب دا دی دیټ سیلز بیکم اډاپټډ. سیل جوړ کړی شوی دی ټو پرفارم چې دی وکی سپیسیفک فنکشنز، خاص کارونه به د سیلز کې، لایک نرف سیلز فار کمیونیکیشن. لیکن نفس سیلز چې دی به کمیونیکیشن کې د جسم د یوې حصې نه پیغامونه بلې حصې ته وړي را وړي، او دی به د جسم حصو ته حکم ورکوي د مختلف فنکشنز لپاره. نو د دې وجود په هغه طریقې سره د دې سیلز جوړ شوی دی، نری نری دی، پیغامونه وړي، د تارونو په شان جوړ دی. او دغسې مسل سیلز فار مومنټ، مسل سیلز به جسم له حرکت کولو کې مدد ورکوي، دوی د دې لپاره دا چې دی نو سپیشلایزیشن د دې شوی دی، د دې لپاره دی خاص کړی شوی دی. دوی جوړم په دغه طریقې دی حرکت له مدد ورکوي، نو په حرکت کې به دی راخ کلی کیږي، نو دی د ربړ په شانتي جوړ شوی دی. نو سپیشلایزیشن اپ سیل مطلب دا دی چې یو سیل له خاص کار ته پر خاص کړی شوی دی. پنځم نمبر شارټ کوېسچن ته زمام دا په دې کې ویل کیږي چې وای ډو پلانټ سیلز نیډ بوث کلوروپلاست اینڈ مایټوکانډریا. پلانټ سیل ته وی د کلوروپلاست او د مایټوکانډریا دواړو ضرورت ولی دی؟ نو آسانه خبره ده، کلوروپلاست بوټی له خوراک جوړولو کې مدد ورکوي، په فوټوسنتیسس کې د دې بوټي ته ضرورت دی. مایټوکانډریا ولا د خوراک نه په انرژي راوستو کې مدد ورکوي، په ریسپیریشن کې نو د اوتم ځکه ضرورت دی. نو ګورم پلانټ سیلز نیډ بوث کلوروپلاست فار فوټوسنتیسس ټو میک فوډ. بوټي ته د کلوروپلاست ضرورت ځکه دی چې د فوټوسنتیسس وکړي او ځان خوراک جوړ کړي، اینڈ مایٹوکانڈریا د مایٹوکانڈریا ضرورت ورته ځکه دی ټو جنریټ انرژي فرام دیټ فوډ، چې دغه جوړ کړی شوی خوراک نه انرژي راوباسي. ټو سروایو اینڈ گرو، نو دی به بیا د دې په مدد سره ژوندی او غټی کیږي. دا راځم لانګ کوېسچنز طرف ته. اولنی لانګ کوېسچن زموږ سره دی چې ډیسکرایب د پراپرټیز اف لیوینګ تھنگس، د جاندارو خصوصیات څه څه دي.
موږ شاته په تفصیل سره ویلیو. نو د جاندارو خصوصیات زموږ سره اولنې پراپرټیز اف لیوینګ تھنگس، یعنی د جاندارو خصوصیات اولنې دا دی چې دی نیډ فوډ، جاندار ته به د خوراک ضرورت دی. ګرو وت د پیسیج اف ټایم، د وخت تیرېدو سره به دی لویږي. پروډیوس ویسټ، ګنده مواد به په وجود کې جوړی، یعنی چې کم خوراک دی وخوري د هغې نه به زهریله او ګنده مواد جدا کولی شي د وجود. ان اکسکریټ دم، او دا ګنده مواد به بیا د وجود نه خارجولی هم شي. کین موف، جاندار چې دی نو دوی به د یو ځای نه بل ځای ته حرکت کوي. سینسیټیو، دوی به ماحول کې چې کومه تبدیلی راځي هغه به دوی محسوسوي. ریپروډیوس، دوی به خپل د ځان په شانتي بچي به پیدا کوي او نسل به د ځان په شانتي پیدا کوي. کین ریسپایر، دوی به سا اخیستی شي، اکسیجن به راښکلی شي ټو ریلیز انرژي، او د دې ریسپریشن په مدد سره به دوی د خوراک نه انرژي راوباسي. بل خاصیت پیدا یې ضروري چې میډ اپ آف سیلز، چې څومره هم جاندار دي نو دا به د سیلز نه جوړي. کوشچن نمبر ټو دی په لانګ کوشچن کې چې ډرا اینڈ ډسکرایب اینیمل سیل. اینیمل سیل چې دی د ځناور سیل، دا اوباسی او د دې په مختلفو حصو باندې لږه خبره وکړي. نو دا موږ یو اینیمل سیل وستی دی او ډیر موږ دا کوشش کړی دی چې یاره موږ یې په اسانه باندې وباسو. دلته دا اینیمل سیل ما لږ واضح کوم، ما چې په یو پیج باندې تاسو دا وینئ. نو ګوره، دا اولنی دیوال زموږ سره چې کوم تاو شوی دی، نو دا زموږ سره موجود دی. دا دی سیل ممبرین، دا واړه واړه ذرات پکې دننه تاسو وینئ، رایبوسومز. دا خالي ځای چې سپین دی دا سایټوپلازم دی، او دا دلته ما سایټوپلازم لیکلی. دا چې د نیوکلیس سره کوم دی، دا زموږ سره دی اینډوپلازمیک ریټیکولم، او دا حصه مایټوکانډریا ده. دا ګولجی باډیز، دا وړې وړې پونه چې پکې کمې خورې شوي دي، دا ویکیولز دي. ٹھیک تھا، نو په دې طریقې سره موږ دا اینیمل سیل ډرا کو. ډېر سمپل دی او اسانه طریقه ده، ماشوم په دې باندې ښه پوهېږي. لږ وسته دي چې کوم اورګانیلز دي یا دا نور پارټس دي، په هغې باندې لږ غونډه کې شارټ خبره کوو. نو په دې کې د ټولو نه اولنی چې کوم اهم راځي، نو هغه زموږ سره دی سیل ممبرین. نو سیل ممبرین چې دی اتین، یو نری پروټیکټیو لیئر اراؤنډ د سیل. د سیل نه چاپیره یو نری او حفاظت کوونکی دیوال دی. اټ کنټرول واټ مووز ان اینڈ آؤٹ آف د سیل، دې دا کنټرول کوي چې سیل ته به سر ننوځي او څه به ترې ایسته غواړي. نیوکلیس د سیل له منځنۍ حصه ده. اټ ایز سنټرل سپیریکل باډی ان سیل، دا په سیل کې دننه دا غونډه چې کومه حصه ده دغه ده. اټ ایز د کنټرول سنټر آف د سیل، دا د سیل کنټرول سنټر دی. د دې نیوکلیس نه د سیل ټول فنکشنز دي هغه کنټرول کیږي. اټ کنټینز آل د انفارمیشنز ان اټس کروموسومز، د دې چې څومره انفارمیشنز دي د سیل یا د باډی، نو هغه په دې کې دننه چې کوم کروموسومز دي په هغه کې سټور جمع پراته دي. بل زو سایټوپلازم طرف ته، نو اټ از د سپیس بټوین د سیل ممبرین اینڈ د نیوکلیس. د نیوکلیس او د سیل ممبرین په مینس کې څنګه چې موږ شاته په ډایګرام کې لیکو خو دې یو د هغه په مینس کې چې کوم خالی ځای دی هغه سایټوپلازم دی. آل اسینشل فنکشنز آف د سیل آر پرفارمډ ان د سایټوپلازم، چې څومره هم ضروری کارونه دي نو هغه ټول په سایټوپلازم کې کیږي. اټ کنټینز سمال سټرکچرز کالډ اورګانیلز، په دې کې واړه واړه سټرکچرز موجود دي لکه مایټوکانډریا، ګالجی باډیز وغیرہ، هغه ته اورګانیلز وایي. بل زو سیل اورګانیلز ته، نو دیز آر سمال سټرکچرز ان سایټوپلازم. دا اورګانیلز چې دي نو دا واړه واړه سټرکچرز دي کوم چې په سایټوپلازم کې موجود دي. ډیفرنٹ جابس فار د سیل، دا اورګانیلز چې دي نو د سیل کې د دې سیل لپاره مختلف قسمه کارونه چې دي هغه کوي. مثال لمن د اورګانیلز وایو، مایټوکانډریا هیلپس ان ریسپیریشن، لکه مایټوکانډریا یو اورګانیل دی او د ریسپیریشن کې مدد ورکوي د خوراک نه په انرژي لويستو کې. دغه سره رایبوسومز هیلپس ان پروټین سنتیسس، رایبوسوم چې نو د سیل لا یا وجود لا په پروټین جوړولو کې مدد ورکوي. دریم کوېشن دی په لانګ کوېشنز کې، هغه دی چې نیم سیون هیومن اورګن سیستم، د انسان چې کوم اورګن سیستم دی د وو نمونه پکې ولیکای. ان لیست دیئر کمپوننس، دغه سیستم د کم کمپوننس د کم حصو نه جوړ شوی دی اورګنز نه، هغه ولیکای. اینڈ ڈسکرائب دیئر فنکشنز، او د دې چې کوم کارونه دي هغه باندې لږه خبره وکړي. نو اولنې دی سرکولیټری سیستم، اټ کنسیسټس اف وینز، آرټریز اینڈ ا هارت، دا د وینز د آرټریز او د هارت نه جوړ دی. اټ هیلپس and transport of food, oxygen, heat, etc. او کار یې څه دی، ګوره نوم د حصو نومونه او کار، دا درې خبرې زموږ نه په کوېسچن کې غوښتي دي. درې به موږ کوو کوېسچن به اوږدو نه.
بیا فضولی دیږي بے فائدے کی گی لکه کم چیز منگ نغوختی شوی چیزو نا دی منگ بسی پاگا لیکو نو دے خوراک اکسیجن او گرمایش چی دے نو دا دا وجود دے گی سی نا بلی سی توڑی راوڑی بل سسٹم زمان سر دے مسکولر سسٹم ایت کنسیسٹس آف ڈیفرنٹ ٹائپس آف مسلز دے مختلف قسم مسلز نا جوڑ دے ویچ ہیلپس دا باڈی اینڈ موومنٹس اگر جسم لا په حرکت کولو کی مدد ورکی بل سسٹم زمان سر دے ڈائجسٹیو سسٹم ایت کنسیسٹس آف ایسوفیگس دا چې د خوراک کمناله د هغې نه جوړ دی لیور اینا سټمک مایدا سمال انټسټین وړه کولمه لارج انټسټین او غټه کولمه د دې حصو نه جوړ دی کار یې څه دی اټ هیلپس اینډ ډایجیشن آف فوډ دا خوراک لا په بریک ډاون کې په ماتولو کې مدد ورکوي بل سیستم زموږ سره دی ریسپیریټری سیستم اټ کنسیسټس آف ټریکیا دا د سا په نالې باندې کم چې د سا دا پیپ دی په دې باندې مشتمل دی and lungs of a peepdo bani mushtamil le it provides oxygen to the blood and removes carbon dioxide kare sathe de vini la oxygen war kai aw carbon dioxide de vini na ubasi bel system de nervous system jul da kam isuna de it consists of brain de bade dimaguna spinal cord damla pa de aduki ki chi kam tar de da gena and nerves aw da mla da aduki na aw د دې دماغونه چې جسم هیڅ څه کم تارونه تللی دي د پاغه باندې مشتمل دي کار یې څه دی اټ کنټرولز اول د اکټیویټیز اف د باډي د دې جسم چې څومره فنکشنز کیږي کارونه کیږي هغه ټول دی کنټرول کوي شپږم نمبر سیستم دی ایکسکریټری سیستم اټ کنسیسټ جوړ دسنه دی اف کډنیز د ګردو نه یوریټر د ګردو نه چې کم پیپ ترې د وړو بولو پکړای تا اینڈ بلیډر او د وړو بولو پوکانه د دې حصو نه دی جوړ شوی دی کار دا دی اټ ریمووز ویسټ فرام د باډي د دې جسم نه ګنده مواد چې دی د دې په خارجولو کې مدد ورکوي ووم نمبر دی زموږ سره سکلیټل سیستم اټ از کمپوزډ اف ډیفرنٹ ټایپس اف بونز دا د مختلف قسمه هډوکو نه جوړ دی اټ سپورټس اینڈ پروټیکټس د باډي دا جسم نه سهارا ورکوي او د جسم حفاظت کوي اینڈ هیلپس اینڈ موومنٹ او د جسم مختلف حصوله په حرکت کولو کې مدد ورکوي دا زموږ سره دا ولني چپټر سلولر ارګنایزیشن ایکسرسایز ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې به سیکنډ چکم چپټر دی هغه سٹارټ کوو دا هغه وخت ته پوری اجازه پوالم دا الله پامان